هغه جشنونه منو نو موږ نن دا میسج ریکارډ کوو هغه چې کوم میسج ریکارډ کړی دی د هغې نفي موږ کوو دا میسج ریکارډ کوو چې د سوات قوم د پاکستان قوم پاک آرمي پولیس دا ټول په یو پیج باندې دي او انشاءالله چې موږ په یو پیج باندې یو نو که نور هم داسې سازشونه کېږي او داسې د ملک خلاف چې کوم دی سرګرمو کې څوک دي موږ به مضبوطو بنیادونو د خپل فورس او د فوج او د پولیس په سپورټ کوو د هغو شانه به شانه به ولړو زه دا خبره کوم چې سوات کم د مشکل حالاتو نه تېر شوی دی او د پاک آرمي کم په زرګاو شهادتونه ورکړي دي زمونږ پولیسو کم قربانۍ ورکړي دي زمونږ مشرانو بزرګانو نوجوانانو خویندو میندو او موږ خانه بدوشي و پېښور کې موږ د غوړو ټیم ته د وړو تروړې ته د چینو دړې ته په قطار ولاړو د الله پاک کرم و خو د پاک فوج د پولیس او د عوامو د قربانو بدولت موږ په 3 میاشتو کې واپس راغلي یو موږ د پاک فوج او د پولیس دا احسانات نشو هېرولی موږ احسان فراموش خلک نه یو موږ پښتون بیلټ کې اوسو موږ کې غیرت شته موږ کې پښتو شته انشاءالله تعالی که کله مشکل وخت په پاکستان راتو نو موږ قوم به ورسره ولاړو بدقسمتي دا ده چې په زلزلو کې خو موږ فوج زوتو سیلاب راشي موږ فوج غواړو زلزلې راشي موږ فوج غواړو او د فوج نه تقاضا کوو او بیا چې د عزت د احترام ځای راځي موږ به د عزت احترام نه ورکوو زه پر زور مزمت کوم د ملاکنډ ډویژن د تاجرانو د صدر په حیثیت زه دا هم نه یم چې بېګناه خلکو ته سزا ورکړي زه دا یم چې مکمل چانبین دي وشي مکمل تحقیق دي وشي که په دې نیولو کسانو کې څه بېګناه کسان یا دې آزاد شي او که نه یې نیولي ګناهګار کسان یا دې دوباره ګرفتار شي او د دوی خلاف ته د پاکستان د آئین د قانون مطابق مضبوطه کارروايي وشي کم چې مقامي بیل هغه د ملکن ډویژن صدر دی کوم چې موټروي پلازي کوم داخله د پړکاو بیا د ادارو ته مخامخ کوي کوم دی مطلب وینا کو چې دا صف افغان ته صف نازیب الفاظ استعمالوي دومره حکومت چیلنج کوله دا کوڅه پر ګرفتار ونه زه د ملکن ډویژن د ټریډرز فیډریشن نماینده یو ادنا کارکون یم زه کوشش کوم چې زما په گفتگو کې سیاست را نشي او دا ټول خلک په دې پوه دی چې بړکاوړکوي خلک چا دي او اشتعال انګیزۍ کې چا راوستي دي سټیټ شته سپیشل برانچ شته ډي ایس بي شته آی بي شته او زما د معلوماتو مطابق تمام رپورټونه په ریکارډ باندې شته نن خو ډېر جدید دور دی کیمرې هر ځای لګېدلي دي د چا حرکات سکنات نه پټېږي او دا ریکویسټ خپلې معاشرې ته کوم چې کله معاشره بیداره نه طوفان به راځي او نه به سیلاب راځي او چې معاشره ودی بیا لوی طوفان لوی تباهي را روانه زه خپل قوم ته ملکن ډویژن عوامو ته تاجرانو ته اپیل کوم سوال کوم ریکویسټ کوم چې پرامن اوسئ متحد اوسئ متفق اوسئ او زمونږ د بې اتفاقۍ په وجه به هم انډیا راننوځي را به راننوځي او په موږ کې چې کله بې اتفاقي پیدا شوه دهشتګرد به دې منځ راځي او چې اتفاق اتحاد زموږ قایمه دایمي د ربط زموږ د محبت رشتې دی او بل سره یې زه یم چې د چا پلار هم په ملاکنډ ډویژن کې په پاکستان کې دهشتګردي نشي کولی بالکل ما گزارش وکړو چې د کم کسانو خلکو کې اشتعال پیدا کړی دی خلک یې راپاسولی دی ګوره خلک راپاسول یو ګور دی خو خلک کنټرول کول بل ګور دی چې تاسو خلک راوباسئ بیا کنټرول کوئ نه خو تاسو به د دې خبرې ذمه دار ګرځئ چې نن هغه ادنا ورکران غریبانان خلک په جیلونو کې ناست دی او غټ غټ لیډران چې کوم دی هغه روپوش دي زه هم دا انتهایي د دوی خپل ځان دپاره هم د تباهۍ سبب دی الله پاک دې په موږ باندې خپل رحم او کرم وکړي او په موږ کې د پاکستانیت او د قومیت چې کوم دی هغه جذبه پیدا کړي او زه به دا خبره کوم چې نن د دې مهنګایي د لاسه خلک ډېر پریشانه دی او د دې بنیادي سبب دی او طالب علم په حیثیت زما دا دی چې په ملک کې افراطفري ده انتشار دی او چې کله موږ په یو پیج ودرېدو اتحاد اتفاق زموږ قایم شو ډالر به هم ارزانېږي پټرول به هم ارزانېږي ډیزل به هم ارزانېږي اوړه به هم ارزانېږي او دا خو د قیامت علامات دي د غریبانان خلک خو تباه او برباد شو یقین وکړه زما خو د اړه جاړي چې خلک په دې پورې نښتي دي یو کال وشو موږ الله دې دوی تباه برباد کړي په سلیکټډ اپ امپورټډ کې زموږ یو کال وت نه ملک قانون سازي کېږي نه معاشي استحکام راځي
نه زموږ اقتصادي حالات ټیکيږي. الله دې په موږ خپل رحم وکړي. پاکستان کې د خدای پاک امن قایم کړي. په پاکستان کې د الله پاک خپل جمهوریت نظام راولي او الله پاک دې زموږ د حکمرانانو له توفیق ورکړي چې اسلامي نظام طرف ته مایل شي. بالکل د چا کردار هم نه پټیږي، د چا اساسي هم نه پټیږي او د دې لپاره باقاعده ډیپارټس دي او له پکار دی چې اساساتو تحقیقات وکړي، چانبین وکړي او چې کم خلک په کرپشن کې کړي دي هغه د سنگینه سزا ورکړي. او بدقسمتي دا ده چې موږ کله هم په سټیجونو ودرېږو، موږ د قوم خبرې کوو، د ملک خبرې کوو او چې کله هم دغه ایوانونو ته موږ خلک ورسوي، موږ له احترام راکړي، عزت راکړي، بیا زموږ قوم هم یې بیا زموږ پاکستان هم یې زموږ چې کوم دی به اسلام هم یې. نو زه ستا خبره بالکل زه درسته ګڼم. پکار دا ده چې تمام ادارې چې کوم دي خفیه ایجنسیز دي هغه په دې وخت کې خپلې ذمهدارۍ پوره کړي. که په دې مشکل وخت کې حق ته حق ونه ویلی شو، ظالم ته ظالم، مظلوم ته مظلوم ونه ویلی شو، خدای خبر که بیا دا موقع موږ له په لاس راشي.